غمونه چې زیات شینو نشي لسړې لاړ شي واخیر د یار په غم کې اډيري لسړې لاړ شي. شکر دی خدای چې جانان می کلیوال دی چې وغواړي سړې نو دروازې لسړې لاړ شي. خواګه خواګه یاران به مازیګر در سره ناست وي توی سحر اعلان وشي جنازې لسړې لاړ شي. حمزه ساحل صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو خپل کلام وړاندې. حمزه ساحل غزل لې چې ستانه بغیر زندگی هم نه کېده. ستانه بغیر زندگی هم نه کېده او قسم په خوده خودکشي هم نه کېده. ستانه بغیر زندگی هم نه کېده او قسم په خوده خودکشي هم نه کېده. او هسې می تا ته تور ویخته سپین کړل خو نوم خبر چې یاری هم نه کېده. او چې دې اظهار د مینې نشو کوي زمانه نور زاری هم نه کېده. او ستا سره ونشو دیدن لیونی د خان بیګارو چټی هم نه کېده. مننه. ستا سره ونشو دیدن لیونی د خان بیګارو چټی هم نه کېده. او ساحل راغلم واپس بې نشي نو نشا جواری هم نه کېده. غمونه چې زیات شي نو نشې لسړې لاړ شي. دلسوز صاحب ترې ډالۍ چې غمونه چې زیات شي نو نشې لسړې لاړ شي واخیر د یار په غم کې ادیرې لسړې لاړ شي. شکر دی خدای چې جانان می کلیوال دی چې وغواړي سړې نو دروازې لسړې لاړ شي. مننه. شکر دی خدای چې جانان می کلیوال دی چې وغواړي سړې نو دروازې لسړې لاړ شي. خواږه خواږه یاران به مازیګر در سره ناست وي سحر اعلان وشي جنازې لسړې لاړ شي. مننه. خواږه خواږه یاران به مازیګر در سره ناست وي سحر اعلان وشي جنازې لسړې لاړ شي. شپونکي د غره د سره چې شپېلې له کوکې ورکو زخمي سی و ما زر ځان سره وویل ټپې لسړې لاړ شي. مننه. او ساحل چې دیدن پکې د یار د سترګو وکړم ساحل چې درې ورځې سې روزې لسړې. مننه. ساحل چې دیدن پکې د یار د سترګو وکړم ساحل چې درې ورځې سې روزې لسړې لاړ شي. مړه یو سړی په داسې حال کړمه بل زړه لیونی په داسې حال کړمه. او وخت راله لاسونه کلک تړلي دي یا سپېره تندي په داسې حال کړمه. او خپلو پکې هم کاڼي اوړه کړي دي دا ځلې پردي په داسې حال کړمه. مننه. او بخښنه غواړم چې ما ته به صفت تښکلو نه کوئ یو ښکلي بیخي په داسې حال کړمه. او مړ یم په ژوند یاره ژوندی نه یم غم مې د لالي په داسې حال کړمه. او سکلی می شراب نو ساحل نو ځکه نن ساقي په داسې حال کړم.